انګلیش کې یو متل دی وایي که پیسې دې د لاسه ورکړې څه دې د لاسه نه دي ورکړي او که صحت دې د لاسه ورکړو پوه شه چې یو څه دې د لاسه ورکړ او که شخصیت دې د لاسه ورکړو نو هر څه دې د لاسه ورکړ. کله چې ما دا متل اورېدلی نو هغې نه بعد زه د پیسو نه ډېر په خپل صحت او شخصیت باندې ډېر فوکس کوم او زه اوس دې وخت کې روان یم جم ته ورزش ته ورزش نه مخکې زه داسې فور انرژي څکم. نو کله چې د انسان صحت ښیي و هغې سره مغزم برابر یو دا زمونږ او ستاسو په لاس کې ده چې مونږ دا ژوند څنګه تېرو. لکه ډېر انسانان بهانې کوي چې مونږ کارونه لرو وخت نه لرو آدم کړی دی ماشومان دي دا دي هغه دي. نو چې کله ستا ځان خپله قوي نه ته خپل ځان لپاره وخت ورنه کړي ته به د دنیا په نورو کارونو باندې څه وکړې. دوستانو نن زه د دوو حرکت زما دې ته فرنډ سکواډ وایي. چې دې د انسان د بدن بنیاد دی په دې باندې مونږ او تاسو شپه ورځ ګرځو په همدې خپو باندې نو دا باید ډېر قوي.